وعليكم يا السلام سلام عليكم جي، عليكم، سلام وعليكم عليكم، السلام. سلام عليكم. هي الموت كده لا راقم، هي الموت كي بخير استوري بخير. موشا استوري موشا استوري موشا ماذا بخير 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 بيام جوڑے کلا کی گنڈے رے روڑی ہاں وہ السلام علیکم. امید لار اج ٹول یاران دوستان بخیر روغ جوڑی یخ موسم دے یاران دوستان دی مونگیو او انشاءاللہ تعالی رو رسیدم دلتا بگا پیشا پی لگاو او پروگرام بہم انجوائے کوی تاسو مونگ ہم دسشی پروگرام اگے لا پتہ نہیں لگی جی دس پروگرام دے ہا اے مل ما پکے ہم راغلو داش خری دا گاڑی آواز بتا سو ری دلی او مونگ بوستا سره نو رگا پیشا پی لگاو پو پو خیر پو خیر جی استڑی ماشا استڑی ماشا جی استڑی ماشا جی پو خیر آ گئی پو خیر ویلکم ٹو ماشو خیل ویلے جی ویلکم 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 جی ویلکم ویلکم ملوشی جی ملوشی جی ملوشی دا غسی نزدی نزدی نا ملوشی یار والله چې دی خوځه خاندي را خاندي الله دې خیر وکړي فریګه ده کنه ټیک ټیک کنه صحیح دی اورم بلکو او زم بازار ته سلیمان خیلو بازار ته زم اغه زینه به سموسی پکوړې نور کسوی راوبلو او چه به اوس کو زکه چې موسم یخ ته نو چایو ته زمونږ زړه کیږي چایو نه بعد ان شاء الله ګورو چې بیا مونږه س اکټیویټی کو نو زی چی خپل سفر سٹارٹ کو مونګر رسیدو د سلیمان خیلو بازار ته سلیمان خیلو بازار ته چیرو رسیدل ته پول دی پول سره چې کومه رائټ سایډ ته لار تلی دا نو هغه تلی دا ځنګلی ته بل چې لیفټ سایډ ته تلی دا غد بڑا روډ ته دا سیده چې کومه لار دا تلی دا کوارټ روډ ته السلام علیکم خیې جوړی الا کا سموسیرا لرا کا زه دې مل مره غلې يم تکړه شي ها والي چه والي جي چه والي خج کیناستو چیسکو پکوڑی دي سموسي دي نمک پاري دي ور سره بسکټ دي او اور بلیږي a few minutes later یوسف لگ جائے گا کٹنگ سٹارٹ کرے
الله تاسو خاطر خوشاله بعد تاسو ویډیو کته ویډیو سره شیر کړئ لایک کمنټ ضرور کړئ دا الله پامه.